बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टार्ट करें हो पदी अर्गेनिक केमिस्ट्री की से वीडियोगाने अपलोड शेवी नने चे कम वीडियो लेक्चर द डेर इंपॉर्टेंट है द एग्जाम हवाले सरा डेर जत इंपॉर्टेंट है द टॉपिक जोन सर दे डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कूल द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कूल ता वेमनुम कार्बोनाइजेशन ऑफ कूल हम वेले की मंग तदा पता ना چې زمونږ سره کویله چې کوم دا زمونږ سره ریچ سورس اف ارګینیک کمپاوند یعنی د دې کویلې نه ډیر زیات ارګینیک کمپاوند څه کیږي حاصلېږي تھرو فریکشنل ډیسټیلیشن په ذریعہ باندې خو موږ منن څه وایو ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن وایي چې ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن څه وایي لیک دا کویله جوړیږي څنګه پېټرولیم جوړیږي څنګه نیچرل ګیس جوړیږي څنګه دا لګ مایند ته راولې دا په پریویس لیکچر کې ما ویلي خو لګي شارټ بیرته ریپیټ کوم شارټلی دا خبره یاد ساتئ چې کله پلانټس او انیمل دا زموږ سره نیچرل سورس دي نیچرل سورس قدرتي ته وایي الله پیدا کړی دي چې کله د دې ډیت کاز شي دا پټ شي په ځمکه کې په دې باندې بیلین ایئر تیر شي ډېر ټایم پې تیر شي د دې ډېر ټایم تېرېدو سره سره په دې باندې هاي ټمپریچر اپلای شي دا به پټ وي دې کې به هاي پریشر اپلای کېږي د دې سره سره زموږ سره به څه وي هاي ټمپریچر کیمیکل ریاکشن به پیدا شي بیکټیریل ایکشن په دغه شي نو دا پلانټس او دا انیمل د دې چې کوم سټرکچر دی بیا دغه شان نه وي دا به یو بل فارم ته کنورټ شي هغه فارم زموږ سره څوک دی پای کې نمبر 1 راځي کویله پکې راځي نمبر 2 پکې راځي پېټرولیم پکې راځي نمبر 3 پکې راځي دغه نیچرل ګیس پکې راځي دې درې وانه ته کمباینلی کارډ فیول ویل کی پاسل فیول ویل او دا نیچرل سورس اف ارګینیک کمپاوند خو مين زمون سره موږ بحث ته ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول په کویلې باندې بحث دی نو کویلا مینلی حاصلېږي دا چا نه حاصلېږي دا د پلانټس نه حاصلېږي چې کله په پلانټس باندې کیمیکل ریاکشن وشي کیمیکل پروسس وشي بیکټیریل ایکشن وشي هاي ټمپریچر هاي پریشر په اپلای شي او دا پزمکه کې پټ وي ښکارا نه وي نو ډیر ټایم بعد د دینه کویلا جوړ شي وس د کویلې ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن وایي ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن موږ څه ته وایي چې کله کویلا جوړ شي دغه کویلې لا موږ فردر strong heat ورکو in the absence of air یا اکسیجن ورته موږ وایو د اکسیجن په غیر موجودګۍ کې موږ د کویلې لا چې کومه کویله جوړه شوه دې لا موږ strong heat ورکو ګوره د absence of air موږ ځکه وایو که فرض کا presence of air شي نو بیا به دغه چې کوم دی presence of oxygen چې کوم دی د کویله به بیا سوځي نو چې کویله سوځي نو destructive distillation دغه پروسس به کوي ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اصل کې هغه پروسس ته ویل کېږي چې د دې پروسس په ذریعہ باندې موږ سترونګ هیټینګ ورکو خو in the absence of oxygen به ابسنت وي که فرض کا اکسیجن وی بیا به څه چل کوو بیا به داس چل کوو چې په دې کې به ویکیوم پمپ لګو ویکیوم پمپ به الړیا لګېدلې وي او پکې لګو د دغه ویکیوم پمپ په ذریعہ باندې به موږ ایر چې کوم دی اکسیجن چې کوم دی هغه ریموف کوو چې زموږ سره د کویلا ونه سوځي دا خبره ده چې کله موږ کویلا راوغستا دله موږ سترونګ هیټ ورکو سترونګ هیټ ولا موږ ورکو ان د ابسنس اف ایر دا به یو سلور فارم ته کنورټ کی هغه کې اولنې نمبر زموږ سره سره کوک دی څوک دی زموږ سره کوک دی دویم نمبر زموږ سره سره کول ټار دی دریم نمبر زموږ سره سره امونیکل لیکور دی او سلورم نمبر زموږ سره سره کول ګیس دی دا خبره یاد دا کوک چې کوم دی چې کله ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن کېږي دغه ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن ته موږ کاربونایزیشن هم وایو کاربونایزیشن اف کول ورته هم ویل کېږي دا خبره یاد ساتئ نو دا کوک چې کوم دی دا د دې کویلې نه جوړ شو دا کوک اوس دی دا یو ګلاسي سالډ دی ګلاسي سالډ پیژنئ که نه ګلاس لایک سالډ دی نان ولاټایل دی ولاټایل نه دی په خپل ګیس ته نه کنورټ کیږي ولاټایل نه دی بل امپورټنت خبره سره 98% پکې کاربن موجود دی مین پیور کاربن دی څوک دا کوک یا ساده بل امپورټنت خبره پکې دا نه چې دا کوک چې کوم دی کمبسټیبل میټیریل دی دا سوځي د سوځېدو دپاره یوز کیږي فار هیټینګ د هیټینګ دپاره د ګرمایش دپاره فار کوکینګ د کوکینګ دپاره یا زمونږ سره د انرژي دپاره دا څه کیږي دا زمونږ سره یوز کیږي په کوم ځای کې په کورونو کې هومز کې فیکټریز کې انډسټریز کې مینلی دا په انډسټري کې زمونږ سره څه کیږي د دې یوز کې کمبسټیبل میټیریل
دریم نمبر د دې یوز دا دی چې ریډیوسینګ ایجنټ یوز کی. ریډیوسینګ ایجنټ موږ په 10 کې یو چپټر ویلو د هغه چپټر نوم میټالرجي. لاست نمبر چپټر انډستریال کیمستري او پای کې موږ میټالرجي اولنی ټاپکونه ویلو. میټالرجیکل پروسس کوم دی د ایکسټراکشن پروسس دی، پیوریفیکیشن پروسس دی. دا قشان ریډیوسینګ ایجنټ مقصد دا دی چې بده کې به موږ ایکسټراکشن اف میټل کو فرام د اور نه، د اور نه به موږ یو میټل ایکسټریکټ کو او باسو یو فیر فارم ته به اړو. دا د ریډیوسینګ په تور باندې ایکسټریکشن په تور باندې دا کوک موږ څه کوو دا موږ یوز کوو. دا خبره اصل اولنی نمبر وشو چې کله موږ ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن وکړو. د ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن نه بعد به زموږ سره 4 سټیپ راشي، 4 پارټس به دا کوکو کنورټ شي. یو زموږ سره شو کویلا شو، کوک شو، کویلا 4 کیټګری کې ډیوایډ شو. افټر ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن کوک شو، کوکو شو، دا هغه نه بعد زموږ سره سره کولټار وي. دا کولټار زموږ سره بسوي دا به سیمی لیکوډ وي. دا به زموږ سره سوي سیمی سالډ، سیمی لیکوډ ان سیمی سالډ. کولټار خبره کوم. دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره انسالوبل ان واټر وي. په واټر کې به سالوبل نه وي. بل امپورټنت خبره سره which is the mixture of organic compound. دا کولټار چې کوم نه دا به mixture وي of organic compound، different organic compound تاسو لیکلی شي. ها and separated او دا organic compound چې کوم دی دا به separate کیږي په کوم پروسس باندې؟ through fractional distillation په ذریعہ باندې. fractional distillation په 10 کې ما تاسو په ډیټیل باندې کړو، خو لږ یا ساتي fractional ویل کېږي حصے ته، parts ته ویل کېږي، څه ویل کېږي؟ parts ته ویل کېږي. distillation مقصد څه نه؟ to purify یو څه صفا کول په پارت کې. so it is called fractional distillation. چې کله کولټار راشي د کوک نه د کول نه کولټار جوړ شي، د کویلې نه کولټار جوړ شي. further دا سره mixture of different compound a mixture of organic compound ہے. دا organic compound for fractional distillation باندې موږ څه کوو؟ دا کوو جدا کوو. ولی جدا کوو؟ ځکه دا خبره یاد ساتئ to obtain compound. هغه compound چې کوم compound موږ د fractional distillation په ذریعہ باندې د چا نه د کولټار نه اخیستل واغستل راوباسل، نو دا به څه کې یوز کیږي؟ به میکینګ سوپ په سوپ کې یوز کیږي، میکینگ فیٹس په فیٹس کې یوز کیږي، په ډایز کې یوز کیږي، په پلاستیک کې یوز کیږي، پرفیوم کې یوز کیږي. ایکسپلوسیو چې کوم سامان دی په هغه کې زمون سره څه کیږي؟ په هغه کې زمون سره یوز کیږي. دغه فریکشنل ډیسټیلیشن په ذریعہ چې کوم کمپاوند راغلو، دغه کمپاوند کم کېدلی شي، دغه ارګینیک کمپاوند کم کېدلی شي. په هغه کې بنزین کېدلی شي، په هغه کې ټالوین کېدلی شي، په هغه کې زایلین کېدلی شي. دا ټول ارګینیک کمپاوند دي، سایکلیک ارګینیک کمپاوند دي، ډیکشو ارومیټیک دي. پینول کېدلی شي، کریسول کېدلی شي، نیپتلین کېدلی شي، انتراسین کېدلی شي. دا زموږ سره هغه ارګینیک کمپاوند دي چې کله موږ فریکشنل ډیسټیلیشن کوو د کولټار، دا کولټار د چا نه حاصل شو؟ دا د کویلې نه. چې کله موږ ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن وکړو دا خبره یاد ساتئ. داغه نه بعد دا کمپاوند راغلو او دا کمپاوند چې کوم دي د ارګینیک کمپاوند فور ډیفرنٹ میټیریل کې د دې په میکینګ کې د دې په مینوفیکچرینګ کې دا زموږ سره څه کیږي؟ دا زموږ سره یوز کیږي. دویم نمبر پوینټ وشو دا زموږ سره کولټار. دریم نمبر زموږ سره سره دریم نمبر زموږ سره دی امونیکل لیکور. دا امونیکل لیکور دا په لیکوډ فارم کې وي. دا خبره یاد ساتئ. دا په کوم فارم کې؟ په لیکوډ فارم کې. امونیکل لیکور امونی یا سولوشن ان واټر چې کله زموږ سره امونیا موږ ډیزالف کو په واټر کې د دې سولوشن جوړ کو نو د تر امونیکل لیکور ځکه ویل کېږي چې په دې کې امونیا سولوشن دی. یو ځکه کې امونیا سولوشن نه د دې نه هټ کر نور هم ډیر زیات سالټ موجود دي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره سره امونیم سلفیټ پکې شته، امونیم سوپر سلفیټ پکې شته، امونیم کلورایډز پکې شته. دا د دې د مکسچر نه یو نوی سیس جوړ دی او دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ امونیکل لیکور وایو په لیکوډ فارم کې دی او دا حاصلېږي ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول. چې کله موږ د کویلې ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن وکړو یا کاربونایزیشن وکړو د کویلې د دې په ذریعہ باندې دا زموږ سره څه کېږي؟ دا حاصلېږي مین سترونګ هیټینګ ورکو چاله ورکو کویلې ان د ابسنس اف ایر یا اکسیجن. دا خبره یاسي. د امونیکل لیکور دا یوز کېږي د سره لپاره د دې خو موږ پریپریشن کوو ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن موږ دا وکړو د کویلې دا حاصل شو امونیکل لیکور. خو دا اوس یوز کېږي د سره لپاره اټ از یوز فار میکینګ
فرټیلایزر چې کوم دی د فرټیلایزر په پریپریشن کې زمونږ سره څه کیږي دا یوز کیږي فرټیلایزر په پریپریشن کې ولې یوز کیږي دا خبره یا ساتي فرټیلایزر څه ته وایي دا خبره یا ساتي فرټیلایزر دا زمونږ سره داسې سبسټانسز داسې میټیریل دي چې داسې پروډکټس دي چې دا یوز کیږي د پلانټ د گروث لپاره او د پلانټ د پروډکشن لپاره څه کیږي یوز کیږي دې ته موږ څه وایو پر فرټیلایزر وایو دا زموږ سره دریم نمبر شو ټیک شو څلورم نمبر زموږ سره چې د کوم فریکشنل ډیسټیلیشن په ذریعہ باندې د ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن په ذریعہ باندې کوم پارت حاصل شو هغه لاست نمبر پارت ته موږ څه وایو کول ګیس وایو او کول ګیس چې کوم نه دا په ګیس شکل کې وي ټاون ګیس ته هم ویل کېږي لوکیشن په بیس باندې ټیک شو ټاون ګیس په بیس باندې ټاون ګیس ټیک شو ها زموږ سره سری mixture of زمونږ سره دا کول ګیس چې کوم دی دا مکسچر دی د چا مکسچر دی اف کاربن مونوکساید او د هایدروجن د دې دوانو د مکسچر نه جوړ شوی دی څوک یو نوی ګیس جوړ شوی دی د کول ګیس وایي او دا کول ګیس چې کوم دی دا کمبسټیبل میټیریل دی کمبسټیبل میټیریل مقصد دا دی چې دا سوځي خو ایکسلنٹ فیول دی ایکسلنٹ فیول یعنی سوځي خو ډیر زیات د دې نورو نه ډیر زیات سره ایکسلنٹ فیول دی دا خبره یا ساتي ټیک شو ها دا زمون سره سو دا زمون سره کول ګیس د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ زه لک اپلیکیشن سایت ته ځم ټیک دا موږ څه چلو موږ ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول وکړو چې کله ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول وشو د دې نه بعد موږ دا ډیسټرکټیو کفرس که څوک د باندې داسې کوېسچن وکړي چې آیا ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن موږ ولیکو د سر پرپز د پاره کو نو دینه ډیفرنٹ کمپاوند حاصلېږي دا ډیفرنٹ کمپاوند به په ډیفرنٹ سیزونو کې استعمالېږي لکه فار ایگزامپل اپلیکیشن اف کاربونایزیشن یا اپلیکیشن اف ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول دې باندې بحث وکړو دې اپلیکیشن سری یوز یې سری دا یوز کېږي سټیل زموږ سره سټیل چې کوم پروډکشن دی په دې کې زموږ سره څه کېږي یوز کېږي لکه فار ایگزامپل کوک چې کوم دی دا سټیل پروډکشن کې زموږ سره یوز کېږي میټالرجیکل پروسس میټالرجیکل ایکسټریکشن پروسس ته ویل کی یعنی کوک چې کوم دی موږ دا خبره وکړه چې په ایکسټریکشن پروسس کې دا زموږ سره څه کېږي دا یوز کېږي دا یو بل یوز شو دا یو بل اپلیکیشن شو کیمیکل پروسس کې هم یوز کېږي په کیمیکل پروسس کې هم یوز کېږي روډ چې کوم کنسټرکشن دی لکه فار ایگزامپل موږ کول ټار وایو کول ټار زموږ سره کوم دی دا سره کول ټار یعنی چارکول چې وته موږ وایو تارکول چې وته موږ وایو د روډ په پریپریشن کې کنسټرکشن کې هیلپ ورکوي کنه هغه زموږ سره کول ټار دی دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو بل زموږ سره په فیول کې هم زموږ سره هیلپ ورکوي لکه فار ایگزامپل د هیټینګ پرپزز لپاره د کوکینګ پرپزز لپاره نور الکتریکل انرژي لپاره د دې پرپز لپاره موږ څه کوو د انرژي جنریټر لپاره دا موږ څه کوو د دې پرپز لپاره دا موږ یوز کوو از ا فیول موږ یوز کوو سم موږ یوز کوو چې کله موږ ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کولو کو د دې نه کوم پارټس راشي دا موږ یادو ٹھیک شو په انډستریال پروسس کې هم دا زموږ سره څه کېږي په انډستریال پروسس کې دا هم زموږ سره یوز کېږي لکه فار ایگزامپل موږ د ګلاس میکینګ کوو ګلاس فارمیشن کوو ګلاس مینوفیکچرینګ کوو یا د دې نه هټ کر سیرامک چې کوم میکینګ دی دا موږ کوو دا ټول زموږ سره دا سری د اپلیکیشن دی اف ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول یا کاربونایزیشن اف کول دا زموږ سره یو څو سری اپلیکیشن دی زه سایت ته کېږم تاسو د دې نه سکرین شاټ اخیستلی شئ